اچھا آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو کوم څه کړیو چې دې کې زه سولي کمپلیټ سمول لیکلو پی ای نو یې سره هغه چې تاسو څومره لیکل کې نو هغه نارو ډاون کیږي هغه سرچ ٹھیک ده پاناما پکې هم راځي نن د سکو چې کم مونږ ته دا ډراپ ډاون لیست ښکاری لکه لیټ سه ما اے اف ولیکلو افغانستان یا افریقن ریپبلیک یا ساوث افریقا دا چې کوم دا ډراپ ډاون روزي دا موږ کسٹمایز کولې شو صحیح ده حاضر صد دا کم څنګه را روان دي نو دا را روان دي که تاسو دې ځکه دا وګورئ دا ارے اډاپټر دا چې کلمه انیشلایز کوو نو ته یو کانټیکست پاس کوم او یو دا ارګومنت پاس کوم android.aura.layout.simple.list.item1 او بیا د country names دا بیسیکلی دا یو رو ریپرزینټ کوي کومه رو ریپرزینټ کوي دا افغانستان راځي this is a row دا بل item راځي this is a row this is a row صحیح ده نو که تاسو دا کتل غواړئ چې دا څه شی دی android. نو بیسیکلی که تاسو دا یو لیاوټ دی چې څنګه مونږه سره لیاوټ وی r.layout.activity.main ٹھیک ده activity main دا XML دی د دې دا مطلب چې دا هم XML فایل وي نو کتره د ډیفینیشن کتل غواړئ دا اصل کې بلټ ان دی android.r.layout نو کنټرول اونې صحیح او په دې باندې کلیک کړئ صحیح ده نو دا به څه شي دا به تاسو کولای شئ simple list item1.xml نو بیسیکلی په دې XML کې څه شی دا ټیکسټ ویو ده خیال هم دی ورته دا آی ډی ده width ته height ته او داګه سب پراپرټیز وغیرہ سیټ کړی دي ٹھیک ده نو دا بیسیکلی چې کوم مونږ ته دا ښکاری دا ډراپ ډاون لیست دا بیسیکلی ټیکسټ ویو دا ځان له ټیکسټ ویو دا ځان له ټیکسټ ویو دا ځان له ټیکسټ ویو ته ورته چې دا بلټ ان دغه نه یوز کول غواړم زدا بلټ ان دغه نه یوز کول غواړم دا به تاسو اخوا کوي او مونږ څه کوو مونږ خپل یو لی اوټ ډیفاین کوو پوینټ کلیر دی نو زه رالم دلته اپ ته ریسورسز ته لی اوټ ته ټیک ده او په دې باندې ما نیو لی اوټ ریسورس فایل او دلته ما نوم ورکو لیټ سه رو انډرسکور آیټم یا رو هر څه نوم چې تاسو کې تاسو خوښه صحیح ده یا لیټ سه ورته وایا آیټم انډرسکور کنټری صحیح ده او د دې لیاوټ په ځای به زه واخلم لینیر لیاوټ ټیک شو او دا ما اوکې کوم دې سره وسو شي موږ سره یو XML فایل جوړ شي item underscore country او دې ځنه ما دا ټیکسټ ویو راوګستا او دې کې دا ما پلیس کا ټیک ده د دې پراپرټیز به سیټ کو لیټس سے ما بولډ کو او ټیکسټ سایز مې ورته 18 کو صحیح ده لک پیډینګ ورته ورکو پیډینګ تاسو کتل غواړئ چې څه افیکټ پر راځي نو ویو ته لاړ شئ ټولز او دې کې پریویو کوي ټیک ده نو دې کې وته اوس دا ټیکسټ ویو ښکاري د دې دا ټیکسټ کلر به سیټ کو ټیکسټ کلر لیټس سے پرایمری کلر نو پرایمری کلر دا کلر دی صحیح ده دا به شي دا ور دي ټیکسټ کلر شي او دې ته بیک ګراوند هم سیټ کو بیک ګراوند لیټس سے کلر ایکسنٹ بٹن ټیکسټ ویو دا ټیکسټ ویو بیک ګراوند می سیټ کو او دا ټیکسټ ویو چې کوم دا ټیکسټ کلر دی دا موږ دا کو دا ټیکسټ کلر خنخ کوي دی په دې به وایټ کو نو وایټ کلر څنګه جوړیږي صحیح شو او زما په خیال لګ ها میچ پیرنٹ ریپ کنټینټ او د ورث ټیک ته او هایټ څه دی میچ پیرنټ دی دا هم زه ریپ کنټینټ کوم صحیح شو نو دا بیسیکلی ما یو رو ډیفاین کړه خپل چې کوم ډراپ ډاون راځي او دا بیا زه په دغه مې اپلای کولای شم سپینر باندې او ټیکسټ لیست ویو باندې ها نو په دې کې اوس دی یو زوم دا XML فایل دی ټیک ده اول زوم دا ټیکسټ ویو دی نو دې ټیکسټ ویو ته مو وی ټي وی صحیح شو خبره ها اوس چې کله زه دا ارے اډاپټر جوړوم نو زه ورته دا ارګومنټ نه پاس کوم چې لکه دا لیاوټ نه دی بلکې لیاوټ څه نوم دی r.layout ډاټ او ایله ما څه نوم ورکړی دی item underscore country
او په دغه لی اوټ کې موږ سره یو ټیکسټ ویو دا هغه س آی ډی دا ټي وی بس دا د سټیپس کولی صحیح ده وختي هغه یو بلټ ان لی اوټ یوز کولو مو ته شي نه دغه مې یوز کوه زه په خپل لی اوټ جوړوم او پای کې هغه ټیکسټ ویو هم زه ډیفاین کوم او هغه لمه سره پراپرټیز ورکل صحیح هغه به انټایرلی تاسو خو خلل څنګه تاسو کول غواړئ اوس دا زه ریفریش کوم دوباره لانچ کوم دا چې کوم دا ډراپ ډاون دی دا اوس د دې هر یو رو به د سی وی صحیح ده کله هم د جنکو ورکو خو دا اوس کار شوی دی دا پینک شانتي کلر نو اصل کې دا کلرز ډیپند کی زموږ د اپ اوورال تھیم باندې چې موږ کم کلرز سکیم یوز کړی دی صحیح ده کنه دا موږ سره رانډملی نه راوځو بلکې موږ د خپل اپ هغه تھیم ته ګورو هغه یو آی یو ایکس ورته وي یوزر انټرفیس او یوزر ایکسپیرینس لیټس سي موږ کولو ا خیال هم نه ورته دا اوس دی کې دا یو رو چې کومه ده دا بیسیکلی دا یو رو ده صحیح ده که زم چې دې کې داسې وایډ شانتي لاین راشي نو څه به وکړو که دې ته زه ورکړم مارجن ټاپ ګون ډي پي نو دا د ښکاري دا دغه ځای کې دا یو ډي پي ځای ما پرېښود نو ګورو چې دا د ښکاري که نه ښکاري صحیح شو نو دا موږ سو کومه دا ډراپ ډاون چې کوم دی دا موږ کسټمایز کو کلیر شو خبره سمکل یو لی اوټ هم ډیفاین کو او په هغه لی اوټ کې ما یو ټیکسټ ویو واغستا هغه پتا سو ډیپند کی تاسو هغه څومره خپل ډیفاین کولې شي دی هاور پروټوکول څنګه هو په موس باندې وته څنګه په موبایل کې څنګه هاور کې موبایل کې هم ډایرکټ ټچ کوو نه اصل کې ویب او دا کې فرق شته ډیولپمنٹ کې صحیح ده ته چې کلم سوچ نه ته ذهن کې موبایل یا ټابلیټ یا دا شی وساده شي کې ماوس نورمالي مسره نه صحیح ده اوس په دې کې زما ماوس اور کولې نو په پای کې ماوس کم کلیک هوکیږي کنه خو بیسیکلی هغه ټچ ایونت دی کنه خو زه خو بوته سره کوم کنه صحیح ده نو از کوم سکرین دی هغه اټ د سیم ټایم زمونه انپوټ هم اخلي هم ته اوټپوټ هم راکړي ٹھیک ده ها نو په دې کې څه باندې پوه شوي یس خدای نه پس راځو پدې کې یو مین خبره ده دا کدی کې یو کنټری نه وي میسنګ وینو هغه ته د ځان نه بګ ټایپینګ کولې شي یس صحیح ده مونږ یې لاو کوي دنه پس چې کوم کنټرول زم هغه وي سپینر نو آی کې دای چې موږ د ځان نه انټری نشو کولای کې چې سدي بس ماغه پته تخلای نو دلته رالو دلته کې زویم کنټرول الټ ال سره سکی کې د تاسو چې کوم دا فایل دا کی فارمیټ کی ګډ وډ وي لکه لړ څه دا سه پدې کې د سپیس ته او مطلب ګډ وډ دی کنه تاسو کاغه د جاوا فایل دی او کاغه د XML فایل ترتیب یې صحیح نه دی نو کنټرول الټ ال دسه کې تاسو دا فارمیټ کې خط ترتیب ته راولي ټیک شو خبره کنټرول الټ ال خانو درالم ډیزاین تا او دلته کې وګورئ سپینر دا سپینر دی دا ډریګ او ډراپ کې دلته ټیک شو ها د سره وسو شي د سره وتاوس ته سپینر ملو شي ورت او هایټ منډیټری دی میچ پیرنٹ او ریپ کنټنٹ نو په سپینر کې څه شته کنه فلال هو بلانک وی کنه یس دا به یو بلانک سپینر دی اسم پکې نشته اوس په دې کې تاسو ډسپلی کول غواړئ نو هغه ته د XML نوم کولای شي او هغه ته پیورلی د جاوا کوډ کې هم کولای شي صحیح ده XML نوم وسنګ کو XML نوم د دې یو پراپرټي د انټریز صحیح ده اوس دا انټریز به کوم ځای راځي نو دا انټریز موږ د سیو شو ارے ډیفاین کو په د strings.xml کې دا د ښکاری خدا فعل ځخ او کوم چې دا ایرر کې ناراضي ځکه چې هغه خالی نشي پرېخه ښکاری دا strings.xml دی کوم strings ډیفاین کو نو بده کې زه د کوم چې string array ډیفاین کوم خدا کا ډراپ ډاون کې تاسو شو کول غواړي monthly let's say months دی نو ما یو array جوړ کوم months array
ٹھیک ده او په دې کې به زه څه اخلم په دې کې به زه اخلم آیټم جنوري فبروري مارچ اپریل مئی او فیل دا کافی ٹھیک ده نو دغه به تاسو آیټمز اډ کړئ اوس به راشي دلته او ولیکئ انټریز او د ارې سنوم دی @ array months months ارې ولمانه ورکړه نو که ته ور دې ځکه ته د جنوري ښکاري اوس Yes. ټیک شو تر جون پورې موږ د انټر کړی دا کنه Yes. نو دا هم سره ارې رااله ها د دې یو بل پراپرټی ده د دې چې کوم دا موډ دی د ته وی ډراپ ډاون اوس به پوه شئ لږ څه ورکو دا سپینر نه زه لږ برنه مارجن ورکومه margin from the top let's say 100 dp Yes. نو دا چې کوم د دې بای ډیفالت کوم موډ دی دا ډراپ ډاون دی که زه کلیک کوم نو دا د دې دغه نه دلته یو لنګر شانتي جوړ دی یو انکر شانتي هم د هغه ځای نه سټارټ کیږي صحیح ده نو د دې پراپرټی نوم دی سپینر موډ او د دې دوه ویلیوز دی یا به ډایلاګ وي او یا به ډراپ ډاون وي نو بای ډیفالت دا څه شی دی ډراپ ډاون که دا زه ډایلاګ کوم نو دې سره بس کیږي دا چې کوم دا دغه راځي دا آپشنز چې کوم راځي Yes. هغه به دغه هغه لنګر دې ځنه ختم شي خیال هم دی ورته Yes, sir. هغه as in the form of a dialogue راغله اکټیویټي رسته پاتې شو او دا in the form of a dialogue راغله صحیح شو Yes, sir. خو سلیکشن به ته ما شان دي کولې شي نو بای ډیفالت سپینر موډ سی وی ډراپ ډاون او موږ څه کو دا ډایلاګ هم کو آیډیا کلیر شو کنه Yes, sir. ها نو په دې کې اوس عمده مسله چې په دې کې ته په خپل نشي لیکلې په دې کې به ته خامخا اوټ اف دیز آپشنز ته به سلیکشن کې Yes, sir. ټیک شو خبره ها او دا ځکه کوم دا انټریز په ترو چې کله ماته پته یار چې په سپینر کې بس څه وي لکه منځ ماته پته راشي جنوري نه تر دسمبر پورې 12 میاشتې ټیک ده نو هغه ځل سي ایریا ډیفاین کولای شم بعض اوقات د سی وی چې لټ سي ما سره ډیټابیس ته او په ډیټابیس کې سټوډنټس دي او زم چې سټوډنټس راشي او زه په دې ډراپ ډاون کې ډسپلی کوم پوینټ کلیر دی نو دا خو زه دې ځکه نشم کولای کنه هغه به رن ټایمز په جاوا کې کوډینګ کوم ډیټابیس نه ویلیو درو چې او بیا به زه هغه سیټ کوم Yes, sir. نو هغه به موږ څه کوو دلته د اډاپټر په تھرو وکړو پوینټ کلیر دی Yes, sir. چې انټریز موږ کله کوو چې موږ ته پته یار چې په سپینر کې څه دي خو چې کله او لکه دا پری ډیفاینډ ډیټا ده خو بعض اوقات چې ډیټا هم ته رن ټایم ملاويږي ایگزیکیوشن ټایم کې نو موږ څه کوو هغه به موږ د جاوا په تھرو کوو Yes, sir. نو هغه د لپاره به ما کانسپټ یوز کیږي ډیټا وي هغه به موږ لیست ته ورکو او هغه لیست به بیا څه ته ورکو اډاپټر ته او اډاپټر به څه ته ورکو نو هغه ته سپینر ته ورکولې شي د تم ورکولې شي د سکیو ته ورکولې شي اند سو Yes. نو د سکو د سره یو بل دغه خلو دی ځکه یو بل سپینر وسره اخلو او هغه د کوډ په تھرو کو یا لټ چې کوم دا کنټریز نیم دی دا همداز په دغه کې راوستل وړم سپینر کې یو سپینر ما روچت کو دلته ما پلیس کو ټیک ده او دغه آی ډی ورکو سپینر countries yes آی ډی ځکه ضروري چې دا زه اوس په جاوا کوډ کې د اکسس کوم Yes. نو زه له مین اکټیویټي ده او دې ځکه ورته زه وایم
کوم ویریبل ډیکلیئر کړو دې لپاره هغه آی ډي او دا سیم ضروري نه ده اج ته څه ټایم هغه کاسټینګ کې کنه فایند ویو بای آی ډي لکه څنګه پرون ما دته کې آټو کنټری لیکل دي خو په ایگزامپل کې ما سره آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو دی نو دا پروا نه کوي او چې دې ځنه بیا ورته کم اساین کې دا پروا کوي چې ریسپیکټیو دا ورته اساین کې صحیح ده نو دا نمونه ډیفرنٹ کې دی شي او سیم هم کې دی شي ټیک ده هغه پتا ډیپند کوي خاص سپینر کنټریز دلته ما سپینر کنټریز ورته وي او اله کې دا آی ډي هم څه شي ده دا آی ډي هم دې کې سپینر کنټریز ده نو دې کې زه نورمالي سیم ساتم ټیک ده چې کنفیوژن پکې نه راځي ها نو اوس که تاسو وګورئ نو موږ سره دا ارے اډاپټر هم شته مطلب ډیټا ده کنه او ډیټا ما اډاپټر ته ورکړی ده او دا اډاپټر په څه چاته ورکم spinner countries dot set adapter او array adapter اصل کې هغه دوه سټیپس پرونو کړی دي خوده کې اوس کمال دا دی چې دا array adapter څنګه لے آؤٹ دی نو دا وته په دې سپینر کې هم ښکاري چې کوم دغه په کسٹم دغه په اپلای کړی دی یس سر زبې به دې سو کو یو بل دغه بجوړ کو صحیح نه بل سپینر بجوړ کوي کو بیا دا ټول سټیپس به دوباره وو ځکه چې دې کې خدا دوه سټیپس الریډي شوي دي یس خو دې کې به یو مسله راځي څه مسله راغله ښه نو دا اوکې کولو نه مخکې څو کوي لوکیټ ته راشي او لوکیټ کې وګورئ چې دې څه وي یو دلته کې فایر بیس سلیکټ دی دلته کې اصل کې ته پکې فلټرینګ کې کنه چې تاسو د سم متعلق ایررز وخی نو هغه فایر بیس نو فایر بیس ایرر خو دې کې ونه نل پوینټر ایکسپشن فایند ویو بای آی ډي نه کړی یار کاشف کوی شوی اج کوم دغه مر ډیسکس وکړو spinner countries find view by id r.id.spinner countries دا steps پکې missing وا boring step یس ٹھیک ده نو ته اډاپټر سیټ کې خو ته څه ته اډاپټر سیټ کې دا شی خو زنه پیژنم زګه چې موږ ورته ویل نه چې لکه تا کې د ریفرنس دی نو اوس به دا مسله حل شي ټیک شو اوس دغه پرابلم دا دی چې د اتوماتیکلی هغه دغه غسته دی هغه چې کومه کسٹم دغه ډیفاین کړو خیال هم نه ورته ده یس خانو دا اوس بای ډیفالت دا ډراپ ډاون دی پوهیږي په خبره کدا زه دا کما ډایلاګ کم د ګوري چې بیسیکلی سپینر موډ دا دی دا ما ډایلاګ کو نو پدې ځکه بس افیکټ نه پرې ځکه پدې کلیک کم نو څور دا ان د فارم اف ا ډایلاګ راو ټول سکرین د پاسه راو یس نو چې کله موږ سره آپشنز ډېر زیات وینو بیا نورمالي زر ډایلاګ ساتم یس هغه به ډېر ښه ښکاري کنه یس صحیح ده الجیریا پرون یو بس د الجیریا د انډراید څخه میسج کړو هټول په عربي کې کوپای سبې پکاري نو ما یار په انګلیش کې میسج وکړ چې به وایو په فیسبوک باندې خام نو په دې پوه شوې کنه ها د څه کو په دې کې بلکې د څه کو یو بل دغه خلو دې ځکه سپینر او بای کې لټ سي فروټس شو کو بای باندې بیا ایونت هینډلینګ هم وو صحیح ده نو دا سټیپس به ریپیټ شي دا ما یو سپینر واغستو او د سپینر ته ما آی ډي ورکا spinner fruits او رال دلته نو ټول نه پیدا بل دی دغه جوړ کو سبا جوړ کو reference spinner fruits او دا boring step په خامخا کې یعنی بیا پروګرام کرش کیږي آر خو پیژنې کنه
او auto generated file دی صحیح ده خانوم سره just view شته او دا دوه شیزونه نشته فعلا لکه هم سره spinner شته خو نو هم سره لکه دا data شته او نو سره دا adapter شته نو دا دوه شیزونه جوړو صحیح ده نو که داسې کې چې ته ویره زه هر څوم په دې on create کې کومه نو همدې ځای کې وکړه پروا نه کوي spinner مونږ سره already شته صحیح ده بل زموږ څه پکار دی ډیټا نو زه یو array اخلم string fruits array تاسو ته کوي یادې په جاوا کې نو دا بریکټ دلته مچولې شي او دا ډیټا ټایپ سره هم لیکلی شي کنټرول x پروا نه کوي صحیح ده نو جی کباب په فوټو کې راځي ya ahora que ولي وش التبعين بس كبو أغلي خدا سوي لنا كبو صحيح شو استعمل ما نلا هسه بفروت كده زي كنا خو لا يبدأ شيء خا بس دبل ما نور بقي سدي let's say انقاوا دي او ناشپاتی تسوي بس دا ډیر دي نو دا سره ډیټا رااله بل زما اډاپټر پکار دی نو زه ورته وایم ArrayAdapter خو په دې اډاپټر کې به څنګه ویلیوز وي string type values ځکه دا fruit string دی yes sir او let's say that مو fruit adapter is equal to new ArrayAdapter this او اوماغه لیوټ ورته خېستا خو کته چې نه راغو زمانه خو بس دا ساده چې کوم د دې هغه built in دا دی simple list item 1 هغه ورته پاس کا او دا fruits چې کومه array دا ورته پاس کا او اخر کې بس وې spinner fruits dot set adapter او دا adapter نوم دی fruit adapter yes sir دا درې steps دي بس ډیټا وی هغه ډیټا خو فعلا ما سره سټیټیک دا بیا موږ سره بیا په فیوچر کې ډیټابیس نه راځي yes sir custom بیا اډاپټر دی نو دا اډاپټر هم موږ کسٹمایز کولای شو خو فعلا موږ دا چې کوم بلټ ان ارے اډاپټر دی دا یوز کو او اډاپټر ځکه کې چاته ورکم دته ورکم نو دا سټیپس موږ دا سره هم کړو آټو کمپلیټ ټیکسټ ویو سره او دې سره هم وکړو نو دغه کې بوس یو ارے راشي سپینر ورایشي هغه به فروټس وي هدې دې کې دا شی ریډنډنټ دی دا نم کې نه دا پروا نه کوي صحیح ده په دې ما کلیک کو دا ما سره دا او دا بای ډیفالت دغه دی ډراپ ډاون دی که تاسو له دغه سیټ نه کوي سپینر موډ نو بای ډیفالت سی وي ډراپ ډاون وي نو کباب به سلیکټ کو حالانکه دا فروټ نه خو دا اوس زما چې لیټ سي زه په دې کې سلیکشن وکم ان هغه دې په ټوسټ کې شو شي صحیح ده نو بٹن د پاره اون کلیک کو ٹھیک ده چیک باکس د پاره موږ د هم کولې شو اون کلیک هم کولې شو اون چیک چینج لیسنر هم کولې شو د لپاره چې کوم سپیسیفیکلی شیر ډیزاین شوی دی نو هغه د اون آیټم سلیکټډ لیسنر ځکه چې په دې کې زه کوم بیسیکلی په دې کې زه سلیکشن آیټم سلیکټډ لیسنر نو انونیمس انر کلاس سره ویو anonymous inner class څه ته وي anonymous inner class دې ته وي چې زه بولی کوم spinner fruits dot set on item selected listener صحیح ده item click listener نه دا پرابلم نه جوړي item selected listener yes او دلته ورته وایي new on item selected listener او بس enter کړه دی کې I think چې دوه میتھډز دي یو میتھډ دی on item selected او بل میتھډ دی on nothing selected نو اوس په هم په دې میتھډ کې چرته کار نه کړی I don't know چې دا دی ولې دا کړی دی البته موږ په دې میتھډ کې کار کوو صحیح ده په دې کې چې تاسو کم مهم شی ملويږي نو هغه ته د پوزیشن ملويږي yes sir پوزیشن څه شی دی چې کوم پوزیشن تاسو سلیکټ کو لکه لیټ سي دا ارے دا نو دا اپل په 0 انډیکس دی دا په 1 دی and so on که زه په اپل کلیک کوم نو ماته به څه ملويږي دا پوزیشن او پوزیشن کې به څه وي 0 وي نو دا زه په ټوسټ کې شو کوم
خدل دغه زه ډایرکټ پوزیشن لیکلی شم Yes, sir. نشم لیکلی ځکه چې پوزیشن انټیجر دی او زما څه پکار دی زګي سټرنګ پکار دی Sorry. نو یا خو سره دا کنکیټ که خالی نو دی به اتوماتیکلی دغه ته کنورټ شي انټیجر سټرنګ ته کنورټ کولی نه نو وایي چې string dot value of position ټیک شو خبره دا پوزیشن څه ته کنورټ شو string ته او اوس به لانچ کو Nothing selected خلاص هذا باندې راځي او به select په دې نه یم پوه شي دا څه لپاره دی نو چې زه منګو سلیکټ کوم څه به راځي 1 او ما منګو راځي اوس دغه یو بل مسله هم ده مسله خو ورته نشي ویلې منګو الریډي سلیکټډ وګڼه Yes, sir. او که زه په دې کلیک کوم دا ایونت نه فایر کیږي زه د سلیکشن ما زوړ دغه کنه او که زه بل سلیکشن وکم لکه ما اپل کو نو اوس ته خی او که زه دوباره اپل باندې کلیک کوم هغه ایونت نه فایر کیږي نو څه آیډیا کلیر شو دې سره ښه اوس ما چې کله زه په دې کې دغه کوم نو په ټوس کې ما د انډیکس نه خی بلکې په ټوس کې ما ته دا فروټ نه مو خی نو دا فروټس چرته پراته دي Right. په دې ارے کې او دام انډیکس بیس دی نو تاسو سره پوزیشن شته او تاسو سره ارے هم شته نو بس بیا خو کار آسان دی کنه د دې په ځای ورته سو وایم د ارے نوم بولی کما د ارے الیمنټس موږ څنګه اکسس کوو داګه د انډیکس په تھرو کنه پوزیشن په دې پوینټ پوه شوي Yes, sir. د فروټس ارے position پوزیشن اوس پوزیشن کې ډاینامیک دی هغه د یوزر د باندې ډیپند کی سلیکشن باندې اصل کې دا ایونت فرست ټایم باندې فایر کی چې تاسو څنګه اکټیویټی لانچ کې اون کریټ شي نو آیټم سلیکټډ لیسنر کال کیږي صحیح ده په دې ما ډېر کوشش کړو چې دا زه سټاپ کوم هغه کیږي نو اوس به دا ریسپیکټیو دا ملوي Yes, sir. صحیح ده په کوم چې ته کلیک وکړي نو سپینر کلیر شو Yes, sir. کنه نور کار پکې وکړو Clear, sir. Yes, sir. خو موږ د سیم کولې شو چې دته یو کسٹم آبجیکټ هم دا کولې شو اساین کولې شو دا ټاپک ضروری دی دا به ډیسکس کوو لکه لیټس اوس په ډیټابیس کې سټوډنټس دي صحیح ده Yes, sir. او سټوډنټس ما روچت کړل نو په سپینر کې به زه شو کوم سټوډنټس به شو کوم کنه خو اوس د سټوډنټ صرف نیم خو به نه وي د سټوډنټ نور انفارمیشن هم کې دی شي Data, right. ډیټا وی کنه ګیټرز او سیټرز به ډیفاین کوو تاسو زما په پوینټ پوه شوي کنه Yes, sir. لکه فروټس یو سټرنګ ویلیو ده خو چې کله هم سره یو کمپلیټ آبجیکټ وي نو آبجیکټ کسی بھی چاہے کہ زیات دا کې دی شي ډیټا ممبرز کې دی شي صحیح ده نو ګورو چاہے سره بسنګ کار کو نو زر په هغه دې کې یو دا اډ کو سپینر او د دې چې کوم دا مارجن دی دا به ختم کو یو بل سپینر بولو او د سپینر ته مو وي سمې ورته وي students صحیح ده او زه داسې کوم چې یو کسټم کلاس ډیفاین کوم دلته په جاوا کې نیو جاوا کلاس او د کلاس ته مو وي student صحیح ده اوس د سټوډنټ متعلق تاسو څه سٹور کول غواړئ string name string course string contact int total fee or int fee paid صحیح ده student id باندې کې and int id ورته صحیح ده Yes, sir. نو اوس کدا آبجیکټ ز کریټ کوم نو زموږ کنسټرکټر ته ضرورت راځي نو کنسټرکټر موږ څه کو الټ انسرټ کو
او څه جنریټ کا کنسټرکټر او کنسټرکټر کې څو کا د هر څه واخله ارګومنټس صحیح ده په دې کیورډ باندې پوهیږي کله چې یو لوکل ویریبل دا ټول لوکل ویریبلز د میثډ لپاره او دا چې کوم دي دا زموږ انسټنس ویریبلز د کلاس دغه دي مطلب they belong to object نو چې کله دا نیم او د فیلډ نیم سیم وي نو بیا به ته څنګه پکې ډیفرنشیټ کې کړې ځکه کوم اوس آی ډي وي نو دا درېونه دا آی ډي او دا آی ډي دا یو ویریبل دا د لوکل ویریبل دی خو ته اساین کې ستا انسټنس ته نو سره به ته this واچي this dot id صحیح ده اوس هم this ته موږ په سویفټ کې ورته سیلف وایو په پایثون کې ورته سیلف وایو صحیح ده دا یو خپل ټرمینالوژي ده په سی شارپ کې او په وی بي کې ورته زو می ډاټ آی ډي بهرحال دلته کې موږ سره this keyword دی کانسپټ یو دی چې کله تاسو سره انسټنس ویریبل صحیح ده نو به تاسو څنګه دا کې دین علاوه getters او setters define کې صحیح ده او کنه کې نو میک او ها په دې کلاس کې لا کار شته صحیح ده دا لا کمپلیټ نه ده زو سره لا مین اکټیویټی ده او ټول نه پهله زه تاسو کوم چې د سپینر دغه جوړو سپینر Brings whenever you also turn. سپینر سټوډنټس خاطر پر اوس څه پکار دي ډیټا پکار ده او بل څه پکار دي اډاپټر پکار صحیح ده نو زه وایم بلکې داسې کو چې دا ټول کار هم دلته کو په دغه کې په دې اون کریټ کې spinner students is equal to find view by id r.id.spinner students ټیک شو خبره اوس لټ سه ما سره objects دي student s1 is equal to new student ArrayList پیژنې ArrayList یو عام array ده کنه او یو ArrayList دی دا تاسو assignment دی صحیح ده دا باندې تاسو دا کوي په دې باندې ولې ریسرچ کوي چې what is the difference between arm array and array list صحیح ده څه خبره ولته کلیر شي نو array list کې تاسو کولای شئ تاسو یو کمپلیټ آبجیکټ هم سٹور کولای شئ students array list is equal to new array list صحیح ده زه وایم چې لکه دا به یو ارې وي سټوډنټ په نوم باندې بلکې زه کوم دلته کې سټوډنټس ورته وایم سټوډنټس او دې ارې کې به زه سټور کوم د سټوډنټ ټایپ آبجیکټس به سټور کوم د سټوډنټ ټایپ آبجیکټس به سټور سټرینګ یا انټیجر یا داسې نه بلکې کمپلیټ سټوډنټ آبجیکټ به سټور کیږي اوس لټ سه ما سره یو سو آبجیکټ جوړو student s1 is equal to new student constructor وکړل کیږي نو دا اوس څه پاس کوم id name course contact number او دا صحیح شو Yes sir. This is a copy paste को let's say हम सिर्फ pins objects सही ना 2 3 4 5 क्या परवाह नहीं की सही Треба чинчку. صحیح ده؟ نو دا ما سره سټوډنټس دي
دا به اوس په دې لیست کې اډ کما دا چې کوم ارے ده زه ورته وایم students dot add s1 صحیح ده similarly دا 15 students به زه د لیست ته اډ کوم 2 3 4 او 5 اوس ګوره دی کې به دا هغه صحیح ده د دې آی ډي دا ترتیب سره به کوم بیا رسو تاسو کنفیوز کیږي صحیح شو نو اوس موږ سره دا لیست رالو موږ سره ډیټا شته او دا ډیټا به زه چاته ورکوم او په منځ کې سره دی اډاپټر نو دې کې ته زه وایم ArrayAdapter خو که تاسو خیال وکړئ نو دا ټي لیکلی دی T means generics. Generics تاسو آیډیا شته په جاوا کې مطلب دلته کې ته any type of class ته دا کولای شي a class built in class هم کې دی شو user defined class هم کې دی شي نو اوس هم سره کم کلاس موږ ډیفاین کړی دی student صحیح ده مطلب دا چې کوم دا اډاپټر دی د به کم قسم آبجیکټ سره ډیلینګ کوي student type آبجیکټ سره به ډیلینګ کوي student ArrayAdapter is equal to new ArrayAdapter this باقي ما غدا غدي سیده خو اخره کې د array ورته لیست کې د students راځي android.r.layout.simple_list item 1 او students clear شو خبره او دا به چاته ورکما spinner students پر ما غلط کړی دی dot set adapter student ArrayAdapter ها اوس یو بل دا کومز د کی ټریک دا معنا غلط دی خدا کم ځای کې یوز شوی دی دا دلته یوز شوی دی دا د ځای کې یوز شوی دی او چاته کې ډیکلیئر شوی دی د ځای کې نه شوی دی نو خیر دا خو لږ یوز شوی دی کنه مې به دا بیا په یو شل ځینو کې نورو کې یوز شوی نو که زه دا د ځای کې چینج کوم نو مطلب زه به شل ځینو کې نورم چینج کوم همدا سیده آی بس بیا زه ګرځم یار چې دا کم ځای کې نه دی اسانه طریقه دا به سلیکټ کړئ او کوم shift F6 به پریس کړئ shift F6 صحیح ده او دا به دې سره به ریفیکټر شي نو چې کم ځای کې دا ویریبل یوز شوی دی په ټولو ځینو کې به دا چینج صحیح ده پوینټ کلیر دی کنه لکه دې ځای به زموږ لیکلو سټوډنټس اوس ټیک شو کنه او دا ما انټر کو دې سره به سکیږي چې کم ځای کې دا یوز شوی دی spinner students دام سیټ شو او spinner students دام سیټ شو نو فعلا خو دې تاسو ډیره فائدہ ښکار نه شو خو چې دا ډیر زیات یو ویریبل یوز شوی وي لکه ډیر زیات ځینې کې یوز شوی نو دا بیا ډیره فائدہ کوي ټایم بچ کوي ریفیکټر کیږي صحیح ده کنه که تاسو دوه وګڼئ لکه دا تاسو دا کوي څه شو دا سلیکټ کوي او رائټ کلیک کوي په او راشي ریفیکټر دا او رینیم دا نو ما شفت F6 دې دا غلې څو ورته وي او سیګنیچر کې چینج کوي نو سیګنیچر سره آی تھنک د دې ډیټا ټایپ چینج کیږي خدا میتھډ د پاره یو سی سوري سیګنیچر خدا میتھډ وی کنه زه سره سره بیا وګورم ها نو اوس بس کی سپینر کې وسخ کاری اوس ول سټوډنټ آی ډی دا نیم هم دی کورس هم دی ډیر شیزونه دي نو زه د سیو کوم دې کوم سره یو میتھډ دی ټو سټرینګ دا چې ډیفاین کوم او په دې کې زه ریټرن کوم نیم دې سره بس کېږي موږ ته جست د سټوډنټ نیم بخکاري په سپینر کې ټو سټرینګ میتھډ صحیح ده او په دې باندې نن تاسو چې لاړ شي کوړه نو یو خو تاسو ArrayList باندې ریسرچ کوئ او یو تاسو په دې ټو سټرینګ باندې ریسرچ کوئ چې دا څنګه یوز کیږي صحیح ده ښه بس لانچ په کوم نور پکې امید دی چې سبنی نو دا چې کوم نمونه دي دا به چرته ښکاري دا په سپینر کې ښکاري
الشته پکې Yes, sir. ګوره چې کوم دغه نمونه دي رال پکې Yes, sir. ټیک ده اوس که په دې کې باندې زه کلیک وکړم Yes, نو sir. ما ته به یو کمپلیټ آبجیکټ ملاویږي د دې ایونت هینډلینګ کوو نو بس بیا وایند اپ کوو نو مې لیکچر صحیح ده. spinner students dot set on click listener sorry Item. item selected listener new on item selected listener no again position ماته ملاویږي ټیک ده نو چې کوم دا array list ته عام array نه خو زه په square brackets کې index ولیکم کنه Yes, sir. د کېونګه چې څنګه اډ کوو نو دا شان د کې ز get comma on the basis of index نو کله ته کې زولي کوم چې students دا list ته dot get ټیک ده او دته ز index پاس کوم دی ماته څه واپس کړي دی ماته مکمل student object واپس کړي Yes, sir. نو په دې کې molecular position صحیح ده دی ولې ها دا انر کلاس دی نو دی دا چې دا ته فائنل کا الټ انټر کا دا ویریبل وسې کې دا به فائنل کې سټوډنټس Yes, sir. انر کلاس کې ته مطلب چې کلمز ایکسس کې نه واته فائنل کې Yes, sir. ها نو دا ماته سمې لو شو دا وزوس اساین کوم کنه ماته سټوډنټ ملوي نو مولکول سټوډنټ اس دا اس شه دی بیسیکلی ته چې په هر سوانه کلیک کې لکه لیټ سي ما زیا سلیکټ کول تا آیټم کلیک نو اس کې د مکمل انفارمیشن دی صحیح ده Yes. نو هغه به موږ څه کو دي چې د دې کوم ګټر میثډز جوړ کو نو بیا زه هغه ګټ کولې شم ګټ نیم نو الټ انسرټ کوي سوري الټ انسرټ او ګټرز جنریټ کوي او دا ټول سلیکټ کوي شفت اوکې صحیح شو ته په دې پوه. په ګټرز او سټرز نه پوهیږي Okay. دا خو د جاوا کار دی نو اوس که زه وایم s ډاټ get name نو دې سره څه کېږي هغه میثډ کال کېږي کنه Yes. او get name کې تاسو ریټرن کړی دي name دې ریټرن کړی دی صحیح ده په دې باندې موږ ریسرچ وکړو چې دا ګټرز او سټرز څه کار کوي Yes, sir. صحیح ده صحیح ده. او کنه دا لږ ډیر کار په خپل کوي کله بیا انډراید سره نه رسیدي دا نو کزولی کوم ټوست s.get name نو دا هم د سره کې دا هم ته نیم راکړي یا که ته صرف s ولیکي نو s هم تاسو دغه درکړي دغه چې ته موږ دغه ډیفاین کړی دی ټو سټرینګ نو په ټوست کې وو سخت کاری اپل اچھا دا اپل بر دا پر دې هنا دا هنا را صحیح ده او کته چې نیم هم ډسپلی کا او پلس پکې یو سپیس پرې دا او پلس s.get course نو کورس هم ډسپلی کا صحیح خبره ده Yes. مطلب دا ګټرز باندې ته ټول هغه چې کم دغه دی هغه ایکسس کولای شي Yes, sir. صحیح ده to be sure the courses به هم راولو لکه لري اخیری سوق ته جی دا د آی او اس کی او دینه سیکنډ لاس رفی دی رفی څه کوي سویفت کوي Yes, sir. نو موږ ته ایگزیکټ انفارمیشن ولوي نو څه آیډیا کلیر شو کنه Yes, sir. اوس اصل کې مسله دا چې دی کې دا شی چې دا کلیر کول پکار دي چې ډیټا ممبر څه ته وي کنسټرکټر څه ته وي Yes, sir. ګټرز او سیټرز څه کار کوي ټو سټرینګ څه کار کوي په دې باندې ونن تاسو لګ ریسرچ وکړئ صحیح ده صحیح ده. او ارے لیست څه کار کوي صحیح ده. ارے لیست ایزی ټاپکس دي لګ ورته تاسو نیمه غنټه په دې لګ ریسرچ وکړئ نت باندې تاسو ډېر ښه دا عمل وشي Yes. صحیح ده بس لیست یو باندې به هم سبا کار کوو ټیک ده لیست یو څنګه کېږي دومره ټایم کې